சிலக்காரா ஸ்தடல் மறுத்தல் மூலமாக்கா, சிலக்காரா ஸ்தடல் மறுத்தல் மூலமாக்கா, பிரிசுவாலா கவி சருத்தல் மூலமாக்கா, பிரிசுவாலா கவி சருத்தல் மூலமாக்கா. د پښتو تو سندرې پکې ووایو. دا د پښتنو سیمه بیخي خاموشه شوې ده. قدرمنو کتونکو، عظیم خان یم، له وطن سره په ژوب کې یم، او له ما سره یو ډېر خوږ ځوان ښاغلی درویش صاحب ناست دی. د ژوب د سیمې یو نوی سندرغاړی دی، فنکار دی، نو د ده په فن باندې له تاسو سره خبرې کوو. تر ټولو له مخه درویش احساسه، خپل اصلي نوم دی، د کومې علاقې یې، د کوم ځای دی، دغه لنډه پېژندګلوي ګرانو کتونکو ته وکړه. ټولو له مخه خو سر سا ډېر شکریا ادا کوم چې ما ته وخت راکړ. او زما اصلي نوم جمعه خان دی، او قلمي نوم درویش احساس دی، او په خټه باندې مرانه یم، په شیرانی کې مشهور دی علاقه بهر کې. درویش احساس نوم د ځان ته څه له خوښ کړی، د دې معنی څه ده؟ درویش خو ملنګ ته وایي، نو زما ملنګي خوښه ده. زه هم پسې زه عاجز یم، ملنګ یم، او حساس زه یم، له هر کار سره زه حساس یم. نو دا مې ځان ته څه خوښ کړی، د کور لخوا، د کلي لخوا، د ټولنې لخوا، په دغه فنکاري باندې تاسو څوک څه نه یایي، څه ستونزې خو درته پېښې شوې نه؟ یا داسې ستونزې څه نه څه خو هر سړی په کور کې لري، خو ډېرې داسې ستونزې مخله نه دي راغلي. او ټولنې ته چې کله زه راغلی یم، زه زما ډېر خوږو ملګرو کوم چې ادبیان دي، سپیلنی باکشوري، او شهین کاکړ صاحب، او مرچرا صاحب، نور داسې ډېر ملګري دي چې هغو ما ته دا مشوره را کړې ده، او هغو ما ته لیار لیکه را ښوولې ده. زه ګرځګر له دې شي سر ولد نه وم، نو دا لیار لیکه دا ګرده ما ته دوی را ښوولې ده. نو پر دې باندې زه د دوی ډېر شکریا ادا کوم، او د خپل استاد شهین صاحب هم ډېر شکریا ادا کوم، او د سپیلنی باکشوري د ماسترا د دومره شکریا ده. ټولنه کې خاصې ستونزې ته اوس ما ته نه دي راغلي، نو په مخ به هم الله دې نه راغلي. قدرمنو کتونکو، شاعر، ادیب او لیکوال، سندرغاړی، دا زموږ د پښتانه د ټولنې یو برخه ده. دا برخه که له دغې ټولنې لرې کړي، نو دا ټولنه نیمګړې پاتې کیږي. احساس دا راته ووایه چې نن وخت خوږو کتونکو ته نظم باندې اوري، غزل باندې اوري، سندره باندې اوري، چیز باندې اوري. نو زه به خپله د درویش دراني صاحب یو غزل درته ووایم، ترنم کې واړې هم درته ووایي، یو دغسې وروویم. ترنم کې راته ووایه چې ګرد خوند په واخ. شیلکارا ستړل مرتل مولمکا، شیلکارا ستړل مرتل مولمکا، پرزوالا گوی سرتل مولمکا، پرزوالا گوی سرتل مولمکا. دای واوری دل موجا کنی چاوے، دای واوری دل موجا کنی چاوے، دای واوری دل موجا کنی چاوے، دای واوری دل موجا کنی چاوے. کبلا لے دازڑ سر تر مولما کا، کبلا لے دازڑ سر تر مولما کا، پریز والا گاوی سر تر مولما کا. غیر غیر دا چې مخ کی نانوازی چا په دوی کی، دا چې مخ کی نانوازی چا
پدوی کی دا چی مخ کی نانوازی چا پدوی کی دا چی مخ کی نانوازی چا پدوی کی چکوالی مستور تر مول مخا چکوالی مستور تر مول مخا ریزیوالا گاوی سر تر مول مخا کولی مختا هر نظر اوڑی درویشا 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 کوور واوڑی ستا نظر تر مول مخا کوور واوڑی ستا نظر تر مول مخا پریجوالا گاوی سر تر مول مخا پریجوالا گاوی سر تر مول مخا درویش ټولنه ته د پښتانه ټولنه ته ستا و مینوالو ته کتونکو ته څه پیغام کول غواړي؟ بس و دوی ته پیغام دا ورکول غواړم چې که په هر چا کې یو صلاحیت وي نو هغه د ډګر ته راوځي، هغه د ځان داسې نه ساتي، خپل صلاحیت نه ساتي، و هر چا ته دا پیغام هغه بیا د څه صلاحیت کتونکو ډېره ښه خبره وکړه چې په پښتنو کې په یو چا کې یو صلاحیت وي، یو فن وي، هغه فن د پټوي نه، هغه صلاحیت د پټوي نه، هغه د و ټولنه ته ورکاره کړي چې ټولنه ګټه ځینې واخلي. نو په دغه ځای باندې له تاسو هاخوا اجازه د ټولو د په مخه ډلې ګلو